السلام علیکم دوستانو. د ډرامو په یو بلې اداکاري په مخ باندې تیزاب وویشتلی شول. د دې نه مخکې دوستانو چې زه تاسو ته د دې په باره کې مکمل معلومات درکم، نو د دې نه مخکې زه د تاسو نه یو هیله کوم که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم ووهئ چې زموږ همدغه رنګین نوي او تازه معلومات د ټولو نه اول تاسو ته ضرور رسي. دوستانو، د خیبر پښتونخوا په نوښار کې د سټیج پر یوې اداکارې بشرا یو کس تیزاب وویشتل. د پولیسو په وینا دا واقعه نن سهار شاوخوا 3 بجې شوې ده. په دې اړه د پبو پولیس تاڼې افسر بهروز خان مشال رادیو ته وویل چې د 18 کلنې بشرا په مخ د تیزاب ویشتلو تور د ډرامو یو پروډیوسر شوکت خان باندې پورې شوی دی. د دې اداکارې نوم بشرا دی. هغه د ډرامو او د شوګانو اداکاره ده. دی وایي چې د ډرامو یو پروډیوسر چې شوکت نومیږي او د سوات اوسیدونکی دی، هغه راغو او د شپې د بشرا په مخ باندې تیزاب وویشتل. دوستانو، بشرا په خپل بیان کې وویل چې شوکت زما په مخ باندې ځکه تیزاب وویشتل چې ما هغه سره په یو ډرامه کې کار کړی وو او د دې پیسې ما ته نه وې ملو شوي. کله چې ما د خپل پیسو مانګ وکړو او د شوکت خان نه مې پیسې وغوښتلې، نو هغه زما پیسې نشوې راکولی او ما له دمکیانې هم راکړي. ما هم ورته وویل چې ته څه هم کې، زه به په تا باندې اف آی آر وکړم چې دا غل دی او د خلکو نه پیسې خوري. چې د هغې نه پس ده دا قدم اوچت کړو او نن سهار 3 بجو خوب شه شوکت د دوی کور ته راغو او د بشرا په مخ باندې تیزاب وویشتل او د دې ژوند یې تباه کړو. د پبو تاڼې افسر بهروز خان وایي چې بشرا له خپلې مور شمیم او ورور پرویز خان سره په یو ورکوټي کور کې اوسېده. بهروز خان وایي چې د شوکت خان ټول معلومات د سوات پولیس ته استولی شوي دي او دی به ډیر زیات زر گرفتار شي. دی زیاته وي چې د شوکت تر موندلو وروسته به د پیښې په اړه نور معلومات ترلاسه شي. د واقعې نه وروسته بشرا د پیښور لیډي ریډینګ هسپتال ته منتقل کړې شوه. ډاکټران وایي چې د بشرا مخ او اوږه د تیزابو سره ډیره زیاته سوځېدلې ده او ډاکټران وایي چې بشرا به ډیر زیات زر ریکور شي او ښه به شي. دوستانو، دا خبره هم یاد ساتئ چې په پاکستان او افغانستان کې د ډرامو او د ګانو اداکارانو باندې ډیرې زیاتې حملې شوي دي چې هغه د تیزابو هم دي او همدغه رنګې نورې حملې پې هم شوي دي. نو دوستانو، تاسو د دې په باره کې څه وایي چې بشرا سره ډیر زیات ظلم شوی دی او که نه هغې سره دا ښه کار شوی دی؟ نو دوستانو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. که ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې معلوماتو نه خبر شي. راتلونکي ویډیو پورې زه تاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان.